سلامونه مرګرو څنګه یې خی امید کوم چې ټول به خی نن به دې دلباری تاسو ته یو نغمه ډالۍ کوم راګ دلباری ده او انشاءالله امید کوم ستاسو به ډېره خوښه شي سلو پس موشن به هم غږو او راځئ چې وګورو چې سلو پس موشن څنګه غږېږي تاسو زما چینل نه خامخا یې زده کړه وکړئ موږ دا ټول محنت ستاسو دپاره کړو سلو پس پکې ځکه راولو بیا ډېر ملګري فرمایش کوي چې استاز موږ ته سلو موشن کې تا خو نامه وګوله خو تیز پس موشن کې دې وګورو نو موږ دا سلو موشن ستاسو دپاره خاص کار کوو چې کوم کسان ربافي زده کوي نو د هغو دپاره موږ پوره پوره کوشش کوو بیا هم څه مسلې موږ ته کمنټس کې جواب راکوئ وسلام تصویرونه مې سیزلی دی بیگا هر څه د زړګي نه مې وستلی دی بیگا داسې دی او سلو موشن کې به داسې غږو Thank you.